د هامستر کمبټ حوالے سره اپډیټ دی اناونسمنٹ ته زیات کسان وی علی بھائی هامستر کمبټ په کله لانچ کیږي پروجیکټ په کله راځي او بل یوټیوبران تاسو فالو کړی دی او زیات کسان په کې لګیا دی او په دې باندې زه ډیر وخت تاسو ته وایم چې د دې مقصد صرف دا چې تاسو ویل کنه وای زیرو انویسټمنٹ لاري او مونږ به څنګه په کریپټو کې یعنی بغیر انویسټمنٹ نه پیسې ګټو او بیا به چې کم دی مونږ ته به کوین ملويږي نو همدغه شانتې سلسله را رواني زما سره د هامستر کمبټ په حوالے سره چې کم دی اپډیټ دی څه اپډیټ دی یعنی د هامستر کمبټ والا اناؤنسمنٹ دی چې هغه خپل روډ میپ په هغې کې څه اپډیټ راایستل دي هغه دا دي دیکھو ما سره تاسو ګورئ دیکھو زه تاسو د دو ویب سایټ ته بوزم د دوی چې کم روډ میپ دی هامستر کمبټ آفیشیل ویب سایټ د زو ترالب دا روډ میپ دی روډ میپ څه ته وایي کله چې د یو پروجیکټ لکه ګوره تاسو پای نیټورک وایي که نه تر اوسه پورې پای نیټورک څو کاله وشو پنځه کالونه به څه وایي نه لانچ کیږي نه راځي خلکو ته وایي کې وای سي وکړي د هغې نه خو زما په خیال چې هامستر کمبټ ښه دی چې تاسو کم کسان د ډېر وخت نه اپای کوئ پای نیټورک کې زما ایڈریس او وایي که نه وایي زما په کې چې کم دی کې وای سي نه کیږي نو د هغې په ځای باندې هامستر کمبټ ماته یو ریئل او صحیح پروجیکټ کاری اوس په دې دي کې چې کم تاسو ته ما ویلو کنه چا سره ټایم نه یي او مطلب هغوی چې اسی ویسټ آف ټایم دی او اسی وخت زیاده مه کوئ صحیح ده هغه کسان چې کمی کوي د چا سره کوین دي چا سره ټوکنې دي نو دا اپډیټ د هغوی دپاره دي او تاسو ته ما ویلو چې شاید زه په دې بیا ویډیو ونه کړم تاسو مطلب وایې علی بھائی څه اپډیټ دی نو ګورئ دا روډ میپ دی په دې روډ میپ کې دلته کې کوم خبره وکړو د مارچ 2024 روډ میپ تاسو ردی وګورئ بیسک گیم مایننګ اپډیټ آن ټاسک صحیح ده په اپریل کې د دوی چې کوم دی ریفرل سیستم ایل وی ایل ریټنګ ډیلی ریوارډز دا چې کوم دی دا مئی دی جون دی جولای دی جولای 13 شو اوس سوی اپکمینګ دی خو اوس ګورئ اینه تاسو ته چې ما ویلو کنه زه به تاسو له اپډیټ تر کوم په جولای کې د دوی چې کوم دی دا تاسو وګورئ خیر مطلب ټیک سولوشن فار د لارجست ایور ایئر ډراپ اخو ونه شو په جولای کې خدای را نغه الکه په کار و اوس دوی چې اپکمینګ سره روان دي خو دلته کې دوی چې کوم دی نه اگست خی نه ستمبر خی نه اکتوبر خی او نه دسمبر خی خو صرف وایي چې اپکمینګ را روان دی اوس دا زم نشم چې کله به راځي خو څه وایي اچیومنټس امپلیمنټنګ ټیک فار د لارجسټ ایئر ډراپ ایئر ډراپ ټاسک گیمنگ پلیٹفارم لانچ ٹی جی ای اینڈ ایئر ڈراپ ڈسٹریبیوشن دا خبر ده زمونږه زمونږ چې بدی کې د ټول مین کم کار دی نو هغه تاسو ته ما ویل چې څه شی دی هغه دا ٹی جی ای اینڈ ایئر ڈراپ ڈسٹریبیوشن ایئر ڈراپ ڈسٹریبیوشن څه مطلب دی مونږه با تقسیم او ڈسٹریبیوشن وای خو مطلب ورکولو تا یا تقسیم ولو تا سب ورکو ایئر ڈراپ تاسو چې کم کوین نه ماین کړی دی ټیپ ټیپ هم کړی دی هامستر کمبټ والا وای چې مونږه به تاسو له ٹی جی ای یعنی ټوکن جنریشن ایونټ هم را روان دی ایئر ڈراپ ڈسٹریبیوشن هم خو اپکمینګ دی اپکمینګ دا په اگست کې هم کېدای شي صحیح ده دا په ستمبر کې هم کېدای شي صحیح ده او ایو انداز هم سره په 2025 کې هم کېدای شي اوس کته دا خبره کې چې دا خو مطلب اس پته نه لګي نو مختص ته ویلو چې ناراضي نه لانچ کیږي ولي کوي خو چې تاسو پای نیټورک ته دومره انتظار وکړو پای نیټورک 15 کال شپږ کال شو را نغه نه په ځبنه همشه ګوپټ یو میاش دوه انتظار نشو کولای خیر دا خو تاسو فوري ده اوس دلته کې دوی یو خبره په دې کې زما د هامستر کمبټ کې زما یو بله خبره ډیره زیاته خوښه شوه هامستر کمبټ والا دا خبره کوي چې مونږ سره څوک مایننګ کوي نو هغې ته به مونږه چې څومره مطلب ماینرز لګیا دي یا زموږ سره پلیئر دي تاسو دا ټیپ ټیپ کوئ که نه مطلب دلته کې دا نو دا چې کوم دی په مختلف ټاسکونو باندې په لیولو باندې تاسو ته ما ویلو دا ګوره ماسټر لیول تاسو چې کوم پی پی ایچ دا رے پراپیټ پراور دی ته وایي صحیح ده لږ بلر دی ورګه بل کولاوم بل اوپن کوم چې تاسو ته لږ کلیئر شي صحیح ده یعنی مطلب دا رے چې دلته کې تاسو سره دا وګوره دا زموږ سره چې کوم دی په دې کې دا پراپیټ پراور دی دا لینګویج لږ چاند خیر دا زموږ سره لیول دی صحیح ده دا خو دلته کې تاسو چې کوم دی دلته کې د ایئر ډراپ دلته تاسو خپل والټ وسره کنیکټ کړئ دلته کې تاسو ته یو والټ چې کوم آپشن دی اب شو کیږي اب وسره کنیکټ کړئ اوس دلته کې تاسو وګورئ دا مایننګ دی دا فرینډز دی دا آن دی صحیح ده نو دلته کې ایکسچینج نو دا پراپرٹی چې کوم پر اور دی پی پی ایچ صحیح ده دا پی پی ایچ باندې به ډیفینډ کوي بل لیول باندې دلته چې کوم کیز راغلی د کیز آپشن دی به کی دلته کې تاسو وګورئ اچھا به نشان به نو هغه کیز به تاسو کلر کوي او بل وای چې کوم کسان پلیئر دی کم زم سره ټیپ ټو آن کوي دا کنه دا ټیپ ټو آن کوي دا نو هغه ته به مونږه 60% سوار کوو ایئر ڈراپ ورکاو صحیح ده در دیو ایئر ڈراپ ورکاو صحیح ده در دی چې کوم ده سده اناؤنسمنٹ ته چې مونږ به ډیسټریبیوټ کوو
کمیونٹی دا پلیئر تا 60% سپلائی بول اور کو دیٹ مین چہتا اس تو بخر ڈیر کوائن ملاوی گی پروفٹ بڑی رکھ کی کی اس کل لانچ کی گی کل رازی علی بھائی صاحب ناخو تا اس تماویل چی دغی روڈ میپ ہو اپ کمینگ داؤ خواہ دا زمین سر شو دا ہیمسٹر کمبیٹ پا اوالی سر ویڈیو یو ڈسکلیمر پا لاسٹ کی پا ان کی بیادر کوما چی لانچ کی گی با رازی با لسٹ کی گی با خو اپ کمینگ دے اس اپ کمینگ میاش بعد دے دو میاش دے پا دے حوالی سر دما سرا سا ڈیٹ نشتا دے خو روڈ میپ او دا خبری میتا اس تا وکڑے انشاءاللہ دا نور چی سونا پروجیکٹی دا پا سر پا نیکس ویڈیو کی پا ڈیٹیل سر ویما